د ټولو ویناوال څخه ډیره مننه کوم. خپل مقاله نور خبرې نه کوو، راځو د مشاعرې برخه ته. او د مشاعرې په سر کې د ښاغلي نسیم ستوري څخه هیله کوو چې په همدغه ورځ ته یو شعر لیکلی دی چې تاسو خپل شعر وړاندې کړي. نسیم ستوري، د شعر څخه مخکې درې بیتا. دا تصویر د محبت کوي خبرې، دا تصویر د محبت کوي خبرې، د ژوندون د حقیقت کوي خبرې. مینان دی یو ځای شوي نسیم ستوریا، مینان دی یو ځای شوي نسیم ستوریا، د پښتون د پت غیرت کوي خبرې. د شعر سره لیک دی اتلان، قلم پاسا نن را ویښه اتلان وستایا، قلم پاسا نن را ویښه اتلان وستایا، د محبت د غیږې واړه ټول یاران وستایا، د ژوند بازار نه چې سفر کړی هغې دنیا ته، د ژوند بازار نه چې سفر کړی هغې دنیا ته، یاد تازه کړه پښتانه قهرمانان وستایا، د خپلواکۍ د ژوندون ناوې چې سنگار ساتله، د خپلواکۍ د ژوندون ناوې چې سنگار ساتله، د ازادۍ د کاروان مشر میرویس خان وستایا، چې مغل په پښتنه خاوره بېسا ساتلی، چې مغل په پښتنه خاوره بېسا ساتلی، د خوشحال خان قلم او توره په میدان وستایا، دا چې ډیلی پوری حکومت هم پښتنو دی کړې، دا چې ډیلی پوری حکومت هم پښتنو دی کړې، د احمد شاه ابدالي اعظم هر زمان وستایا، چې پښتون د تشدد څخه هم لری ساتو، چې پښتون د تشدد څخه هم لری ساتو، فخر افغان هم ورسره مو صمد خان وستایا، چې د پښتو لیلا اوربل کی ګلونه ټومبل، چې د پښتو لیلا اوربل کی ګلونه ټومبل، ملي رهبر د پښتنو مو ولی خان وستایا، چې په پښتو باندې مین پښتو لیلا وا د دی، چې په پښتو باندې مین پښتو لیلا وا د دی، دا کبیر ستوری د پښتون قام ترجمان وستایا، چې فکرونو دې سیاسي ادب ته سا ورکړي، چې فکرونو دې سیاسي ادب ته سا ورکړي، هغه ملنګ اجمل خټک مو په جهان وستایا، هغه چې یادی څوک مانځینه په وطن شهیدان، هغه چې یادی څوک مانځینه په وطن شهیدان، هم هغه پیغلی ماشومان هغه ځوانان وستایا، د پښتنو قومي وحدت چې ستر لارښود یادیږي، د پښتنو قومي وحدت چې ستر لارښود یادیږي، هم په ژوندیو کې زموږ مشر افضل خان وستایا، نسیم ستوریا د تاریخ لمنې ویاړي په دوی، نسیم ستوریا د تاریخ لمنې ویاړي په دوی، د پاک خاوري اے قلمه پاک مشران وستایا، ستاسو د اورېدو نه یو نړۍ مننه.